Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Pakhtun Click channel ki darta pakhirale wayam malguru pa pehawur ki aw dardnak waqiga mahta raghle da chi jine aw halak der be darde sara qatl shu aw der sa zulm aw sara usho zaka chi jine aw halak yo bal sara der amina kawla aw di dwano da khwaishato chi mu khpul ki wadu kulu aw khista zindagi tiraku kho chi jine aw halak kam kor walo hago padi khabara narazao na padi wachaban da khul halak او جنه ډیر به درد سره قتل شو نو ملګرو ټول حقیقت در سره زمنګ دی ویډیو کې خامخا وګورئ زمنګ دی ویډیو کتو نه مخکې تاسو زمنګ د پښتون کلیک چینل در سره ضرور سبسکرایب کړئ او خوا کې ور سره ضرور د ټلې نشان وښایئ چې تاسو ته زمنګ خبر دی زر در رسی ملګرو یو دردناک واقعا په پیښور کې راغلی دی چې جنه او هلک ډیر به درد سره قتل شو خو جنه جوبل نه او الګ پما غسات باندې قتل شو ملګرو دا څنګه قتل شو جنه او هلک یو بل سره ډیر مینه کوله او جنه او الګ د خواهشاتو چې موږ خپل کې وادو وکړو خو چې کوم د جنه کوروالو خاغو خپل لور دی دی الګ لنه ور کوله نو په دې وجه باندې جنه او هلک دا فیصله وکړه د کور نه وروتل او چې کله کله هم په خاور متنو ته راغلي دي نو الته کې په هغه کسانو ډزې کړي دي چې د دې جنه چې کوم تر دې هغه په ډزې کړي دي او جنه جوبل نه او الګ په ماغه سات باندې قتل شو نو ملګرو تاسو د دې خبر نه معلومه کړه چې نن سبا د موبایل نه سومه غټ پسات جوړې دي شي ځکه چې د جنه او الګ په موبایل باندې پیله یارانه واچول د هغې نه پس دا فیصله دومره لري لاړه چې دوی د کور نه د تیښتې واده وکړه چې موږ به د کور نه وتښتو او هلته به نکاح وتړو او ښایسته زندګي به تیروو نو ملګرو په خپل کور کې د موبایل ډیر خیال وساتئ او د خپل زنانو او د تورسنو نه موبایل په امان کې وساتئ ځکه چې نن سبا چې کوم موبایل دی دا غټ شیطان دی او دا اون دې موبایل له لاسه ډیر کورونه دغه رنګي اوډینس ونن دغه رنګي برباد شو نو ملګرو دا زمونږ ویډیو بس تاسو ډیره خوښه شي وي دغه رنګي ویډیو کتو د پاره زمونږ چینل مخه در سره ضرور سبسکرایب کړئ او خوا کې ور سره ضرور د ټلې نشان وښایئ چې تاسو ته زمونږ خبر دې زړه در رسي السلام